بسم الله الرحمن الرحيم ومن ابتدأ المسح وهو مقيم فسافر قبل تمام يوم وليلة مسح ثلاثة أيام ولياليها ومن ابتدأ المسح وهو مسافر ثم أقام وإن كان مسح أقل من يوم وليلة أتم مسح يوم وليلة بس دیجیے پوری زکی ادھر کافی نہیں عبارت تیز لبیا ہو رہی ومن ابتدا المسح وهو مقيم ومن ابتدا المسح وهو مقيم فسافر قبل تمام يوم وليلة مسح ثلاثة أيام ولياليها أو ومن ابتدأ المسح وهو مسافر ثم أقام فإن كان مسح يوما وليلة أو أكثر بكشنا لزمه نزع خفيه وإن كان أقل منه تمم مسح يوم وليلة حتى الف جان دیتے لکھی گی بدلے دل د مدے د مسح سمجھ سلو تو بھائی بدلے دل د مسافر د پارا سمر مسدا 72 گنتے د مقیم د پارا سمر دا 24 گنتے ٹھیک شو اس د ذکر شوی دی دا ولنے مسئلہ د سیدا چھے دم مسے شورو کو لکنہ لکہ بخپو بانے مسے اکلا او دسے جدے نو مات کرو مسے شورو شوا نو دی تردگا ٹیم چھے مسے کو لنو سو پکور کیو خلا 24 گھنٹے پورا نہیں دی چھے بس شو پاوا شو مسافر شو ٹھیک شو نو اس تدہ جدے نو 24 گھنٹے بانے بختمے گی او کدا با 72 تاوڑی دا مسئلہ دا بس نو کتاب کیسے بھائی 72 تبسشی واوڑی ٹھیک شو اگر عبارت تا ومن ابتدا المسحا چاچی دا مسی ابتداو کا مسی شروع کرا وہو مقیمن پدا سے حال کی چیزے سو کور کیو فسافرا اسے شروع کو سفر قبل تمام یوم و لیلہ دا 24 گھنٹو پر رکھے دو نا مخ کے نو مسحا مسب کئی تماما مسب کئی تمام یوم تمام ثلاثت ایام و لیالیہ پورا دری و رضی و دریش پہ مسب کئی پورا دری و رضی دریش پہ پورا مسب کئی دا مسئلہ پوشوی پہ دیمانی اس رازی دویم مسئلہ ذکر گئی چیو سڑی مسکل شورو کولا نو دی مسافرو مسیج شورو کولا بیا دی مقیم شو بس کور در آگے یہ ارادے ہوکا چی پینزل شروع زنو بس زیاد دل تسکے گم پاتے کے گم نو اس با منگا گورو دادم مسخ سم روا 72 گھنٹے وکنا اس با منگورو چی دی 24 سنو آوڑے دلے دکنے دے آوڑے دلے که 24 تا نی رسی دلی خود 24 تیسی کی او که اوڑی دلی تی 24 یا برا نو بس دارک پا موزیو باسی زکر چی ددم دا 72 نا دارک چا تراشا 24 ترارا ٹک شو اگو ری ومن ابتدا المسحا چا جس شو روکڑا وہو مسافر او دیسو سم اقام بیس شو اس پا منگ دیتا گورو فا انکان مسحا یوم و لیلہ کدا سمرا مسکڑی 24 او اکثر یا 24 نم دا پاسا لازمہو نو پا دل لازمہ دا نزع خفے ہی چسو باسی
موزی وباسی او خپی وینځي. او ان کان اقل منه کده 24 نه کم کم مسګړي نو بیا وسکای تم ممس حیوم و لیلا پوره دي کی 24 غنټه. ٹھیک شو مسله باندې پوین شوي. یو ځلې بیا وای یو کس چې نه ناغه مس او کړه بخپو باندې پداسه حال کې چې دې پکور کېو پداسه حال کې بیا سفر شروع کو سه شروع کړه مخ کې د دینه چې 24 غنټه پوره شي نو ډایرکټ د 24 نه مس چاته وړي دا 72 ته وړي دا اوس یو سړی مس او کړه بخپو باندې پداسه حال کې چې دې مسافرو بیا چې دې نو یکدم کور ته راغې اوس په موږ دې ته ګورو چې د 24 غنټه پوره کړې دي او کنه دي که پوره کړې وي خو ته چې موزه برکوا د 72 نه چاته راوړې دا او کنه وي پوره کړې نو موږ ته وته به وي چې کم از کم څو غنټه پوره کړې 24 پوره کا خیر دی بس تمہارا پکا پی یعنی کا طرف کھلو گی طرف جان.